من هذا الجنس أو لدقة جنسنا في ما أمر به دس شيء كده وقت غير بارا متعيني الصوم المنظور أغر وجدة داغي نظر كلا شوي في وقت بعينه في وقت معين كي يو خدس نظر ده چه وصره نظرو كي ده يوروجه مطلق ده يورز نظرو كي چه يورز روجاني والب ما بان لازم ده خود دیتا نظر مطلق پیلا کیگی او دویم دی سیدی چھے دو رازی نم واخلی خدا غی تعین ولکی دی جمعی پا راز دی یوی جمعی پا راز رو جانی والپا مالا عزیم دی دا تعین ولکی چھے کم جمع او درم صورت دی سیدی چھے تعینی وکی چھے دا راتلون کی جمع راتلون کی جمعرات راتلون کی چار شمبا دی رو جانی والپا مالا عزیم دی یا یو میاش متعینه که ده کال ده پلان کهی میاش ده روجه پا ما بانی نوال لازم ده. نو ده قسم نظر چه ده وکو وی ده ده منظور روجه حکم پا شان ده روجه ده رمضان بانی ده. پا بعض امورو که اگر چه لگ پرخ پا پکیی خود ده حکم پا شان ده آغی بانی شو. نو هغه په مطلق نیت سره د رمضان روژه ادا کېدله نو دا به هم په مطلق نیت سره ادا کېږي که هلته نیت د نفلو کولی دا مکلف نیت د نفلو وکړي نو بیا هم روژه د رمضان واقع کېږي دلته هم که د نفل نیت کوي نو بیا به هم روژه د رمضان واقع کېږي صرف دومره فرق پکې راغی چې هلته که چېرته ده د نورو واجبو نیت کوو نو بیا هم روژه د رمضان واقع کېده نور واجب کفاره یا قصا دا غینه نو واقع کېدله دلته که دی د بل واجب نیت وکړي په ده باندې روژه قصا ده د هغې نیت وکړي په هغه ورځ باندې او یا د کفارې د روژې نیت وکړي نو بیا به د هغه قصا او د کفارې نه واقع کېږي وایي د هغې وجه دا ده چې دلته دې سړي چې دا نظر کړ دی نو په دې نظر سره ده اگر نفل روجه پسان بانی فرض کرده تا در قورز که خود در پار روجه نیول نفلو جواز دو وجهنو که دنی ولی نو ثوابو تا ملاویدو که ننی ولی نو سر عذاب سو گناه پکی نوا ده چه ده نظرو که نو اگر نفل روجه پسان بانی فرض کرده وست دا نفل ده ده حقو نو چه اگر روجه ده پسان لازم کرده نو ده ده اگر حق وست ساقط شو چه اغا نفل بکی ده نشنی وره لیکن ده دفع ده فعل سره ده دفع ده نظر کولو سره ده شریعت حق نشه ساقطه ده ده خپل حق و بساقط شو چه اغا نفلو ده ده حق و ده پیدا و بکی چه ده نیوره خود شریعت حق بنا ساقطه ده تغییر و تصرف ده نظر سره پا خپل حقی کوله شی نفع حق ده شریعت او چه اوروجه ده ده قضا شوی ده ده اغا حق ده شریعت ده کپاره په ده لازمه شو ده نو د هغې د وجه نه چې ده کومه روژه نسي هغه روژه حق د شریعت ده او د شریعت حق په څه طریقې سره ده چې دی د کومې ورځې نه چې په ده لازمه شوې ده د هغه ورځې نه والو د مرګه پورې پرې ټول عمر کې چې په کومه ورځ باندې دی نسي نو شریعت د طرف نه ده ته اجازت ده دا په هر وخت کې چې دی نسي نو نیولی شي نو اوس که داسې وشي چې په دقه وخت کې صرف دغه نظر روژه صحیح شي او هغه دغه چې د قضا والا یا د کفارې والا په دغه ورځ باندې صحیح نه شي نو ده په هغه حکم د شرع کې څه چل وکړو په هغې کې تخصیص پیدا کړو په هغې کې تغییر راوست او د ده په دې تصرف سره د ده په حق کې خو تغییر راتلی شي لیکن د شریعت په حق کې تغییر نه شي راتلی نو د دې د وجه نه که په دغه ورځ باندې دی د قضا روژه نیسي د هغې نیت کوي یا د کفارې د روژې نیت کوي نو حق به واقع کېږي ها که د نفلو نیت کوي نو نفل به نه واقع کېږي بیا به دغا نظر یو که ده نظر نیتی یو که بیا خواستیم دغا نظر بی و من هذا الجنس اصوام المنظور پی وقت بی عینی هی چی پی وقت معین که ده نظر کرا شوی لحده لما انقلب بی نظر اصوام الوقت واجبا و ارکلا چی وگر زیدلا پا ده نظر سرا
صوم الوقت روجه د وقت واجبه نو لم يبقى نفلا نفل باقي پاتې نشو دغه روجه نفل پاتې نشو بلکې واجبه شو لانه واحد ځکه دا واحده ده او دا نه قبلی وصفین متضادن یوه روجه ده د یوې جمعې ورځ ده نو په دې خدای یوه روجه نیولی شو یوه روجه چې ده نو هغه نه قبلی وصفین متضادن نو فاسوار واحدا من هذا الوجه په دې اعتبار سره دا واحده وګرځېدله د دې سره دا په سوال کې چې روجه صوم خو عبارت دی د امساک نه او په دې ورځ کې خو ډېر شه امساکات راځي په هر آن کې ځان له ځان نه امساک دی نو دا خو امور کثیره پکې راغله ته ورته واحد څنګه وی یوازې دغه اجزاو په اعتبار سره پکې تعدد او کثرت راتلی شي خو واحده په دې اعتبار سره ده چې دوه اوصاف نه شي قبلولی چې دا دې هم واجب شي او هم دې نپل شي دا دواړه یوه یوې ورځې په یوه ورځې کې دا دواړه وسونه په یو ځل نه شي راجمع کېدی نو دا وخت د دې لپاره متعین شو په دقه ورځ کې دا واجبه شوه نو فاصیبه بمطلق الاسم ادا کېږي به دا په مطلق اسم سره یعنې په مطلق نیت سره چې دې نیت د مطلق روجې وکړي نو دقه روجه د نظر به واقع کېږي ومع الخطا فی الوصف او سره د خطای له په وصف کې که دې نیت د نفل کوي نو بیا به هم دغه د نظر روجه واقع کېږي وتوقف مطلق الامساک علی صوم الوقت او واقع کېږي به صادق کېږي به مطلق امساک على صوم الوقت فالصوم ده دقا وقت بانده وهو المنظور چه اغا ده اغا منظور اغا روجه منظور ده چه مطلق امساک ده كي سره ده نیت من دقا منظور روجه نبا واقع كيك نفل بنا واقع كيك ده نفل نیت کرده نو ام بنا واقع كيك وكد نفل نیت نیت کرده مطلق نیت کرده بیا بما غنا واقع كيك لكنه اذا صامه عن کفارتنا وقضائن او قضاء عليه يقع عما نواه هغه سره فرق دا شو کچرتا د روجه د سی په دغه ورځ باندې د کفاره نه یا د قضا نه عليه چې هغه قضا په دغه باندې په دغه باندې چرته روجه قضا یو هغه قضا په دغه ورځ باندې نه سینو یقع عما نواه د چې کوم شي نیت کړی نو د اکر نه بازار روجه واقع کیږي کړه قضا نیت کړه او هغه قضا په دغه نه ساکه کشه داغه نه به زما فارغ شو کړه کفاره ونو دا په کفاره کې حساب شي دا ولې دیو دا مخکې دا فرق ولې ثابت شو وایي ځکه هلته خو هغه تعین چې دی د شهر رمضان هغه د جانبه د شارع نه دی او دلته دا تعین د جانبه د شارع نه دی بلکې دا د ناظر د طرف نه دی لأن التعین انما حصل بولاية الناظر دلته دا تعین حاصل شو دی په سبب د ولایت د دې نظر کوونکي باندې وولایته لا تعدوه او د د ولایت چې دی نو هغه تجاوز نه کوي د ده نه د د ولایت به د ده په حق پورې منحصر وي خو د ده د حق نه پکې تجاوز نه شي کېدی حق د شریعت ته نو دی د خپل دی په د خپل ولایت سره په خپل حق کې تغیر راوستی شي لیکن د شریعت په حق کې تغیر نه شي راوستی د شریعت په حکم کې نو فصح التعیین فيما يرجع الى حقه صحیح شو دا تعین په بهر د هغه څه کې چې د هغې رجه د ده حق ته کېږي چې هغه نفل دی وهو الا يبقى النفل مشروعا هغه دا ده چې نفل دی په دغه وخت کې مشروع پاتې نه شي چې ده تعین د دې وکړه او دا یې په ځان باندې لازمه کړه واجبه کړه نو په هغه خپل حق کې تغیر راوستو مخکې خو د ده لپاره په دغه ورځ باندې نفلي روجه نیول جایز و مشروع و اوس دغه نفلي روجه پکې مشروع باقي پاتې نه شو فاما فيما يرجع الى حق صاحب الشرع او هر چې په اړه د اغه فکر چې دا غي رجوع کیږي حق د صاحب د شرع ته هو الا يبقى الوقت محتملا لحقه فلا هغه دا چې دا وقت دی باقی پاتې شي محتمل د پاره د حق شارع چې هغه د قضا روجه ده یا د کفاره والا روجه ده نو فلا د سینې فکر دا نه د صحیح چې کله کاری کې په حق د شریعت کې دی تغیر راولی او هغه آزاد مو سره ختم شي په دې ورځ دینه کې یو د کپاره والے د امن کې غنو په دا غي نیت کړو نو بیا دا غي نو واقع کې